خپیمانه به کله شي خپیمانه به هله شي چې د سره مو به واوړي فرعون چې لښکر وکړو په موسی علیه السلام پسې موسی علیه السلام مخکې و فرعون ورپسې چې د دریاب غاړې ته ورسېدو نو موسی علیه السلام ووی چې یا الله اوس څه وکړم نو الله ورته وایي وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ ورځپې دریاب میں در تسیری کړو اوه لارې ورته په دریاب کې جوړې کړې اوه لارې بعض علما 12 لارې وي موسی سره د مرګرو پکې ور روان شو دائیں بائیں بیا د اوبو دیوالونه دي اور لاره کې روان دریاب ودرېدو لارې پکې جوړې شوې او دی روان شو فرعون چې ورسېدو دریاب ته مرګرو ورته ویل چې ورځپې کنه ته خو خدای ځان ته وی کنه دی پوه شو دلته چې غرقېږم غیرت ونیو پې ورګډي شو موسی علیه السلام سره د مرګرو ته ووتو او فرعون چې دی منځته شو الله دریاب ته ویل چې وینیسه دریاب راګیر کو خو چې راګیر کو سره د قومه موسی علیه السلام ورته دریاب په غاړه ولاړ او تماشا کوله وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ وَأَغْرَقْنَا آل فرعون فرعون میں سرد آل غرق کرو وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ او موسیٰ سرد قوما تاسو د دریاب په غاړه ولاړ وای ورته کتم تماشم کوله چې ما راونیو کتم د خدای را نیولې بنده خلاصولې شي خبره کوي چرته څوک به مړمړي کنه نور په خبره نه پوهیږي او دار سړی دا غوګونه مې ورس پړسو څوک مړ خو به می کنه اسپیټال لبم وړي ډاکټرانو به اپریشن دوايانې پلانې ډنګړې دا هم کړی کنه دا خو رننګ شه دي تو په ایمان چې د 200 وخت کې ځنکدن شي ډاکټران ته غیر چاپیر ولاړی کنه ها ستنه ورته ویو سلسه چل کيو کله څه چل کيو کله څه چل کيو لیکن چې الله رانی ولې یو رسختای ا ډاکټرانه بچ کولې شي دې خبره خپوي شوي نور نه د خدای رانی ولې بنده نشي بچ فرعون خدای راونیو نو موسی علیہ السلام ته आवाज وکړو چې استا خدای منم خو بچ میکا هغه ورته आवाज وکړو چې الان قد ندمت ولا ينفع الندم اوس پیمانه شوي دا اوس پیمانتیا څه سود نه لري اوس اسمه د ورخطیر او په بیر تن جاروزی د ورخطیر او په بیر تن جاروزی نجاروزی تیر ساعت په بیر تبیا تیر ساعت په مثال مړه د لحد مړی چا دی ژوند دی کړي په جړا تیر ساعت داسي لکه د لحد مړه په لحد په مړی ته کروڑونه جړاګانې او کړ بیا را ژوند کی په تاسو باندې وخت تیر دی اوس نکی اوس بار ورځ د الله نوی نوی عذاب ته انتظار کوي اور ورځ بد الله نوی نوی قهر ته انتظار کوي حکمران طبقه بدر باندې الله د سنرا ولی چې هغه کارو کې چې ستا سره په خوشحال شي اور ورځ باندې نوی غشي در کې منډي ابل ورځ را پسې ورځ نه را پسې مولیان ټلیفونونه کوي چې محرم کې په لوډ سپیکر باندې پابندي ولګي څه پابندي ولګي ویل وای چې تقریر په لوډ سپیکر کې نه کوي مال ډیر خکار زب اول بند کړ دغه خلکو ته څه تقریر وینه څه چالي پکار دې موږ څه کولی شو ځان لا غریب سره ما که زوس چل کولی شو چالي هغه چاته وای چې کوم خلک په وندو عادت دي مونږ بوسو والایو
نو دا الله قهر او عذاب چې ده هغه نه به سړی په امن کې نه مولا بنئ طالب بنئ پیر بنئ میا بنئ سید بنئ هر سړی به په خپل خپل ځای کې راټینګ کړي اوس اذاقها الله لباس الجوع والخوف الله دې قوم ته د یری او د لوګي لباس ورواغستلو نو لوګي خو یې که خیری د یری لباس سره جنگ اخبار لیکلیو چې 10 لکه تخریبکار پاکستان ترانه نواته 10 لکه تخریبکار ای بس کوي تخریبکاری وکړي په دوی باندې اوس لړزان اله مولا ست چل کوي ما وروړه خبر اوري سی ای ډی سپیشل برانچ انټيليجنس پولیس آرمی ملیشا بارڈر دا دومره محکمې صرف روټي خلاصي دي چې زه به اوس تخریبکار درته لټوم او ګورم به دا محکمې څه کوي دا دغې له تکړه دي اوس هم هلته بار وګورئ ولاړ به یو به زما دا خبرې لیکي مونږ پسې ډیوې ګرځئ چې دیګر ملا چېرته پیور منډه کوي خو نه بار وګورئ هلته ولاړ دا څه دپاره